السلام علیکم امید لرم تاسو ټول بخیر د ډېر مرګرو کوشن لاتلی چې امیر بایزمن سفیر والد کې پیسې موجود دا موږ څنګه جیس کیش ایزی پیسې سند کول شو د باره کې ویډیو جوړ کړم نو دې ویډیو کې د طریقې در خیم چې بغیر د اپلیکیشن نه بغیر د ویب سایټ نه تاسو خپل د فیر والد پیسې خپل جیس کیش ایزی پیسې سند کول شي ډېر پسند سره صرف دا ویډیو خیر پر وګورئ ضرور لږ به تاسو فالو کې ان شاء الله ډېر پسند تاسو کول شي 10 منټ ټایم دې تاسو په 10 منټ کې دنه د خپل پیسې د فیر والد نه جیس کیش ایزی پیسې سند کول شي که څومره روپۍ د سر سوي څه مسله نه کوي څونه ډالر تاسو سر سوي څونه ربل سر سوي هغه څه مسله نه کوي او صرف دا ویډیو خیر پوری لازمی وګورئ ویډیو شروع کړم مخکې تاسو پورې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ یوټیوب چینل لازمی سبسکرایب کړئ کې تاسو آنلاین ارنی باره کې ویډیوګانې ملاويږي کومل ګرځ پښتون لري په کومرس کې زمانہ کول شي بس کومه تاسو زمانہ نمبر لیدل شي د واتس اپ نمبر دی نو زما خبرې کو چې څنګه ولې شومګ د خپل فایر والټ د خپل جیس کیش ایزی پیسې په 10 منټ کې دنه روپۍ سند کو نه لپاره تاسو یو خو کشمالو بیکسمل استعمال شي خو هغه وس بل حل بین دي سیدا کې تاسو خپل پیسې ایکسچینج کولای نشي نو دې فارې وبلې طریقې درخم تاسو بشلو کې چې دا کوم ویډیو ګورئ نو دې پر اټل باندې سمپل کلیک واخلئ ډسکرپشن کې به تاسو ته ملاوي شي د ګروپ لینک سمپل تاسو باغ کې زما د واتس اپ ګروپ دغه به جوین کړئ چې کله واتس اپ ګروپ جوین کو تاسو به زما سره کنټاکټ وکړئ چې امیر بھائی موږ سره 2 روپۍ راسي موږ دا ایکسچینج کول غواړو پیر کې 100 روپۍ درسوي هغه به تاسو ماته په پیر والټ سره کې زما پیر والټ تاسو به جس کیش ایزی پیس ته په 10 منټ کې دنه تاسو پیسې درسن کوم نو خبره دا شو چې تاسو به سره وکړئ چې ګروپ جوین کړئ ما د واتس اپ ګروپ دی تاسو 100 روپۍ درسي ماته سکرین شاټ راسي کې چې امیر بھائی موږ 2 روپۍ راسي موږ دا ایکسچینج کول غواړو په جس کیش ایزی پیس ته یا بینک ته نو سمه تاسو ته یو پیر والټ ایڈریس درسن کوم تاسو باغی پیر والټ سند کوي تاسو ماده سکرین شاټ را سند کوي زبر تاسو به په بینک یا جس کیش ایزی پیس ته کوم کې تاسو ته پکارو یاغی به تاسو درسن کوم چې څونه روپۍ یو کوم ان شاء الله تاسو ایکسچینج کوم او که تاسو کې یو د سکه سوي چې هغه د ورځي ماته 2000-3000 چې کوم ربل لی هم تاسو سند کول شو بیا هم سیدا ما سره کنټاکټ وکړي ان شاء الله تاسو نه ډیلی بیس باندې ز ربل اخلم 2000-3000 وي سوم چې وي او تاسو به جس کیش ایزی پیس کې پیسې درسن کوم یا بینک کوم روالي سي شو نو دا خبره واه ویډیو ساخیر تاسو وکړه تاسو پورو پوښیوی ڈسکرپشن کې لینک موجود ده سوګند ځای کې ما سره رابطہ وکړئ.